خیل د یو نوی پروګرام سره تاسو ته مخاطب یم. دا غزه د چګدری په بای پاس باندې موجود یم، کوم چې د چګدری نه د اوچ روډ سره جنگېدلی دی. په دې باندې د تیر سو وخت نه کار بند شوی و چې اوس دوباره په هغې باندې کار شروع شوی دی، ډېر په تیزۍ سره روان دی. دا موږ تاسو ته د کیمرې په سترګه ښیو. دا سیډونه چې کم پاتې دي په دې سیډونو باندې کار شروع دی. دا ګاډی دا ملبې راوړي دې سیډونو ته اچو، کار ډېر په تیزۍ سره شروع دی. بل په هغه ځای کې یو پل پاتې دی چې کم د باکنډۍ کلي ته کم روډ تللی دی، نو په هغې باندې پل پاتې دی چې د هغې نه لاندې باکنډۍ کلي ته کم ګاډي ځي. داسې کارونه ځای په ځای باندې چې کم پاتې دي په هغې باندې کار ډېر په تیزۍ سره شروع دی، او انشاءالله چې زر تر زره مکمل کړی شي. دین زئی.